बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मरगोरुद्दीन लूप्स आखिरी वीडियो दा औपदी वीडियो को मुक्ता सी उसो एग्जांपल्स कर काऊं नुराजू सी प्लस प्लस था अदल तक की बजा वाखलमा द टेबल चिकम एग्जांपल दा प नबे पर नेस्टेड लूप बाने कर काऊं समादा नु आईटी एन में वाखस्त नंबर दा जमात बो एच रकम नंबर टेबल तो वाड़ी अगे न पस बजराश न तब एम एच आईटी आई दजमा काउंटर दे या बस सी उ तो वाखलमा मसला नष्ट दा मगर बल वाइल लूप द यो वाइल लूप में वक्त अगर वाइल लूप में हमेशा द पर मत चेक थ्रू वक्त है अंदर हमेशा द पर चलेगी तर सो पर जरूरत है कंडीशन वरना कमा तो मत थ्रू वक्त न मगर द थ्रू पर दी थ्रू वक्त पजे बनता सो यो बल सम का वाला से वन वाखला न दे वन न मतलब द रे थ्रू और कल द जीरो वाखला म दे दे जीरो न मतलब द फॉल्स यानी हमेशा द फॉल्स न दे रन की कजल तो टाइम या द से द गोरे मगर फॉल्स यदि मतलब दाने चाहता है हिट्स कलम न रन की दा कजल तो थ्रू लिखे मतलब हमेशा दे पा रहा यानी लाया तो नहीं दे पा रहा दा रन की कजल थ्रू लिखे मतलब था टी आर यू ई थ्रू समझ मल करो खैर माउस थ्रू आखिर तेरे उस ते बेचते हैं उनको मल करो जल्द तेरे से मरते हैं मचे जब मत सो का मत सी आउट वाखला सही है सी आउट मतलब इंटर अ नंबर इंटर अ नंबर नंबर दम वक्त आगे न पस पस डॉट वाखलम दलता दाय अंडरस्कोर पे वाखलम आउ दलता पस दाय वाखलम आगे न पस पस सीएन के मोर दस शे सीएन के बजे उठते हैं मुझे एन एन मेरा वक्त समझ दम लगो नो एन मेरा वक्त आगे न पस पस दलता उठते हैं मुझे माता सो का सी आउट का सशे सी आउट का माता सॉरी सी आउट न माता फॉर लूप चलावा नो मलगरो दे बाने माता स्तकार कड़े दे चीज़ होते हैं सी इज इक्वल टू वन यानी काउंटर दे इज इक्वल टू वन अगेन पस मदा काउंटर इज लेस देन और इक्वल टू टेन बेसो का सी प्लस प्लस यानी द काउंटर मत प्लस प्लस कवा और अगेन पस का ख्याल हम शोई मैं पजड़ा वीडियो के तस तस शिकड़ू टेबल में जुड़ो आगे कि मैं सी आउट अगस्त है कि मोबाइल चाहिए यार तसो का दीज गिरा शम मत सी वाखला यानी काउंटर वाखला अगेन पस बिया मत शो का जरब लामा में वाचोला او بیا می ور پسې سشو ک نمبر به مو واچو ان او ور پسې به بیا دې مساوی علامه واچولا او نو سی به مو پسې خص چې چې سی زرب ک د ان سره چې سشه ریزلټ راوزی او ور پسې اندل نو دا فارمولا چې کوم مانګا په مخکنی ویډیو کار کړای ده سم ده د سر دې لپاره کار کوي چې تا د کوم نمبر چې یوزر ورکی ورته نو د هغې نمبر به تاسو ته چیر وباسي ټیبل یعنی نظر په زبانی برته جوړوي سمه ده تر څو پورې تر لسو پورې به ځي نو ملګرو دلته اوس ورځ دا رن کوم دې کې بس مسله نه وي انشاءالله نو دا چې کله زه رن کړم دا تاسو ګورئ ملګرو انټر نمبر نمبر فار ایگزامپل ما ورک ورته فور نو دا ماته راکوي د ون انټو فور از اکول ټو فور 10 into 4 is equal to 40 ai salur zara zbani rakda no da uso gure mulgro da hamesha da para la ya ta nahi da para da while loop rawan de da table kar chade da di loop kar de de for kar de khuda dom re hisab chade da de while kar de mulgro samada zor ta bul number kum 5 no de 5 im matara ke bul ta bul number kum de 7 im matara ke unda unda se rawan de da program exit ki gina mulgro ta kum number ke de khibata ta da chedar ke de khibata ta da zarb zbani dar kai no khuzo ma یار دا دی وسنګ بزد زنه اوټ کې ما 30 مور کدا خل دی 30 زر زبانی صحیح ده نو څنګه با ایگزیکټ کې ما غیر پر ته یو نمبر ورکې فور ایگزامپل زړه دی نمبر ورکې یس نو ورکې چهار څه توړې فور ایگزامپل کما 0 ورک دا وسور مت 0 زر زبانی راکړه 1 انټو 0 از اکول ټو 0 10 انټو 0 اکول ټو 0 څنګه کنه لس په زرب زرب کا په صفر کې به ته ما سک فرقې نو زه مچ دا تر کله پورې بده سره وانی ایگزیکټ وانه ما نو غیر پر ویل ته ورا شلان دی دلته اف کنډیشن ته جوړ کې اف کچې ته دغه ان از equal to 0 شو بیا ته ماته سو کا بیا ماته کچې ته 0 ورک سم ده کچې ته 0 شو نو ته ماته سو کا بیا ماته بریک کا صحیح ده کنه بریک سو شو کا یعنی لوپ ماته بریک کا نو موږ روز ځان زده رن کوم نو تاسو ګورئ موږ ګورو مارن کا دلته موږ ورک د 6 او بیا موږ ورک فور ایگزامپل 4 او بیا موږ ورک 0 ځکه دا 0 کوم انټر کما
نو د زیرو کې دا ختم شو لاړه سمه ده نو په زیرو کې ماده چه شو ختم شو یعنی پروگرام لاړه خو دا هم اوس یو غټه مسله ده بلا بلا مسله څه شی ده فور ایگزامپل ما 5 ورک او زه نه غواړم چې څه شی وکړم پروگرام ډیر استعمال کوم غواړم چې زه زیرو ورکوم دا ماته ول د زیرو څه شی راولي د زیرو ضرب زبانی راولي هغې نه پس بیا دا اگزټ کیږي ملګرو دا هم یو غلطي ده نو هغې دپاره به تاسو څه کار کوی هغې دپاره به تاسو راشئ دلته به څه وکوی د ځای کې به دا اف چې دی د دې ځای کې الس کمانډ الس الس کې تاسو وکړئ دلته دا ګورئ ملګرو ما الس واخیسته نو زه به راشم دا به دې ځای نه کټ کړم ګورئ کنټرول ایکس مې کې دا فور او دا مې په دې الس کې ور واچوه دا ګورئ ما دلته دا پیسټ کړه نو دې مطلب اوس دا دی چې ته کله نمبر ورکې نمبر د سی ان کې فور ایگزامپل 3 نو راځي هغه چې کوي که چېرته دا 3 که دا 0 نو بیا بریک کوي او که چېرته 0 نو څه شو کوم بل څه و هغه به راشي بیا به دا به رن کوي زه بل ته اول ورته وایم چې سی اوټ که ماته څه شی اگزیټ پروګرام اگزیټ یعنی اگزیټ شو صحیح دی دا تاسو وګورئ ملګرو دا مې ډاټر ته کېښوده پروګرام یو اگزیټ سمه ده دا رن کوم ملګرو اوس ګورو ورته ښه دلته سیمي کولن په کار دی زه دا رن کوم ملګرو فور ایگزامپل 6 که ما زیرو واخیسته انټر مې کړه نو ګورئ په زیرو باندې اگزیکټ ولیکل شو ختم شو لاړو نو ماته هغه ضرب زبان نه کړه نو دا کوډ دی ملګرو په دې باندې کار وکړئ که چېرته مسله یې ده تاسو کولی شئ ما سره یې شیر کړئ سمه ده ملګرو دا موږ سره دا اگزامپل راځو یو بل اگزامپل باندې هم کار کوو مثلا ملګرو دلته تاسو وګورئ پیټرن پرنټنګ ده نو دا شکل به تاسو څنګه پرنټ کوی یعنی مثلا کوډ بورډ ته لیکو چې هغه ماته دا شکل پرنټ کړي نو زه راځم دلته ملګرو تاسو وګورئ زه ورته واخلم چې آینټي آی او آینټي جی دوه ویلیوز مې واخیسته دوه ویریبل د آی او جی په نوم باندې مې واخیسته یا ای بی ایس هر شی تاسو غواړئ هغې نه پس به زه دواړه فور لوپس واخلم زه به ورته وایم چې آی از ایکول ټو 1 یا ای زیرو نه سټارټ کوی هغه تاسو خپله مرضي ده فور ایگزامپل زیرو هغې نه پس به زه راشم ورته ووایم چې آی څه وکړه لیس دن اور ایکول ټو فور ایگزامپل 10 مې واخیسته او همداسې به راشم زه څه به ورته وایم لیس دن اور ایکول ټو 10 زیرو که مې واخیسته بیا ایکول ضرور نشته دا خپله لس راځي صحیح ده او همداسې آی پلس پلس مې واخیسته بیا راشم دې کې به درې نه زه فور لوپ واخلم یو نیسټډ فور لوپ او دې کې به زه ورته وایم چې فور ایگزامپل جی از ایکول ټو 1 او جی چې کوم دی سو کوم ماته جی از لیس دن 6 یا 5 مې ورته واخیسته صحیح دی او دلته به زه راشم ورته وایم چې جی پلس پلس دا شو ما سره او دلته به زه اوس ورته څه ووایم اوس ملګرو دلته به زه ورته وایم چې فور ایگزامپل ماته څه وکړه سی اوټ کوم ماته ډبل کوټ او هغې نه پس بیا ماته څه وکړه دلته به زه واخلم ډبل کوډ یو سټار به واخلم دا ګورئ دا سټار مې واخیسته او هغې نه پس بیا شم ورته چې ډبل کوډ او سپیس دا یعنی خالیګا دي او دا ګورئ دا دې لوپ بندول دی ځینه نو ملګرو که زه راشم دلته څه وکړم دا رن کړم نو دا به ډېر داسې کوب وک یعنی ډس ارینج به راشي نو زه بلته سی اوټ واخلم سی اوټ او دلته به ورته وایم چې فور ایگزامپل اینډل یعنی نیو لاین ته راشه ملګرو دا زه کوم کوم چې ماته سی اوټ پټ راکوي دې په دې شکل اوټ پټ راکړه ماته ملګرو دا ګورئ یدي مطلب دا دی چې دا به تاته څه کار کوي 1 2 3 4 نو تا ورته وایي چې 1 نه واخله چېرته که 5 نه کم وي نو تا به چې 15 به راځي که زه دا مساوي ورته واخلم ملګرو او ران یې کړم نو بیا به 15 دانې راځي 15 سټارز به راځي نو یو دوه درې څلور 15 سټارز دي او دا ګوره ما 10 اخیستی ده نو داس به 10 سټار راغلي سمه ده ملګرو خو اوس دا ما سره دا شکل نه دی ملګرو دا ګورئ دا په دې شکل باندې بیا 1 دی بیا 2 دی بیا 3 دی نو د هغې دپاره به تاسو دلته راشه دې دا کوډ وګورئ لیس دین اور ایکول ټو 5 ما اخیستی ده زه به دې 5 په ځای باندې چې ورکړم دا آی به ورته ورکړم نو چې دا آی ورکړم دا به د هغې ویلیو جېږي اول ځل دپاره دا آی 1 وي نو یو ځل ته به دا پرنټ کېږي بیا دویم ځل دپاره آی 2 کېږي نو دا به دوه ځل ته پرنټ کېږي دا اوس وګورئ ملګرو زه دا رن کومه دا څوګر څومره ښایسته هغه راغی پیټرن راغی یعنې ډیزاین راغی نو داسې ملګرو پروګرام داسې دی چې دا راځي چې کوي اول ځل دپاره آی یو دی نو دا تاسو ته دغه پرنټ کوي مونږ ویلي چې کله جی د آی نه وړکوي یا مساوي نو مساوي 1 شو نو دا یې ماته یو ځل پرنټ کړه بیا چې دا کله خلاص شي راځي دا دوباره ورته اپډیټ کیږي نو زه به یو ویډیو دې روان ویډیو یې په دې باره کې جوړ کړم د دې امپلیمنټیشن چې دا ریئل امپلیمنټیشن د دې څنګه کیږي ملګرو سمه ده او یا به زه د همدې ویډیو په هغه کې
د دې ویډیو په ډسکرپشن کې ما سره یو ویډیو ده، تاسو به غزه به ور سره منشن کوم، هغه ویډیو حتما وګورئ چې دې ریئل امپلیمنټیشن څنګه ده. هغه ویډیو زه لینک درته په دې ویډیو په دې ویډیو په ډسکرپشن کې اچوم، نو تاسو بیا وګورئ چې یار دغه کمپایلر د دې ځینې څنګه دلته جمپ کوي، د ځینې څنګه جمپ کوي، او بیا دا څنګه دا پیټرن جوړیږي. سمه ده ملګرو؟ نو ویډیو حتما وګورئ. نو راځو یو بل پروګرام اخلو. سپوز که زلته یم چې نه دا زه نه غواړم، دغسې په ځای باندې چی غواړم، د دې په ځای باندې زه آی غواړم. نو ملګرو د آی قیمت به راته ښیي، دا ګوره ونی بیا ټو شي بیا تری شي په دې شکل باندې. دا ګوره دا ملګرو زه داران کوم، دا تاسو وګورئ په دې شکل باندې ماته دا ون بیا ټو ټو بیا تھری تھری بیا فور فور، نو په دې شکل باندې ماته دغه لاین راک. سمه ده؟ نو که تاسو انټرنټ ته لاړ شئ دلته ورته ولیکئ چې سی پلس پلس پیټرن، نو دلته ډېر زیات پیټرن راځي. دا ګورئ دا ټول پیټرن تاسو کولای شئ د دې یو کوټ نه اوس لاسته راوړئ. سمه ده ملګرو؟ نو دلته تاسو وګورئ دا دا پیټرن دا دی، اوس اوس چې ما کوم جوړ کړی دی هغه دا پیټرن نه دی، دا مې جوړ کړ. بل کوم و بل خیر دلته ډېر زیات دي ملګرو. نو راځو موږ دلته تاسو پریکټس پی کوئ، ټول لاسته راوړل کېږي. که زه جی واخلم ملګرو نو اوس به د دې جی قیمت به راځي ماته راکوي. اوس دلته څه وګورئ ملګرو، دا د هغې نه چینج دی. دا وګورئ ون بیا ون ټو بیا ون ټو تھری بیا ون فور تھری ټو تھری فور فایو، بیا همداسې مخکې راځي تر ټنه پورې دا به روانېږي ملګرو. نو په دې شکل باندې سمه ده ملګرو، نو دا ټن او ټن به روانېږي. نو دا مثلا بل اگزامپل، نور چې دي اگزامپل مختلف اگزامپلس دي ملګرو. زه راځم یو بل اگزامپل هم کار کوم. نو ملګرو زما سره بل پروګرام شی دی، ډایمنډ پروګرام دی. چې د دې پروګرام موږ څنګه کوو، دا ډایمنډ به څنګه جوړو؟ سمه ده ملګرو. نو زه دا کلوز کوم، راځم دیس کې ښه وګورئ تاسو. زه راځم دلته دې ته پروګرام کوم، نو سټارټ اخلم دیزی نه. ورته یم چې آی این ټی فار ایگزامپل این مې واخیسته، نو نمبر آف لاینس چې ورته تاسو ورته وایي، یا نمبر آف سپیسز چې ورته وایي، خو یو آی این ټی این مې واخیسته. هغې نه پس بل مې آی این ټی سپیس واخیسته. سپیس یعنی څومره ته سپیس غواړي. فار ایگزامپل زه ته مې چې دې کې ماته اوس فار ایگزامپل فایف واچوه، او دې کې دا از اکول ټو این ماینس ون. دې مطلب څه شی دی ملګرو؟ یعنی فور دی. یا تاسو فور واچوئ یا این ماینس ون واچوئ، یوه خبره ده. سمه ده ملګرو؟ نو دې کې ما واخیسته چې این ماینس ون یعنی فور. سمه ده ملګرو؟ اوس راځم دلته څه کار کوم، زه یو فور لوپ چلوم. صحیح ده؟ نو فور ورته وایم چې آی این ټی آی. صحیح ده که نه؟ نو آی این ټی آی از اکول ټو زیرو. سمه ده؟ او هغه وخت پورې به کنډیشن به څه ورته وایم چې آی از څه به کوئ تاسو ورته به وایه چې کوم وخت پورې به ته مخکې ځې، چې کوم وخت پورې فار ایگزامپل ته د این نه وړکی. صحیح ده که نه؟ یعنی د آی هغه وخت پورې به دا لوپ مخکې ځې چې تر څو پورې چې دا د این نه وړکی دی، او دلته به زه دا پلس پلس کوم. سمه ده ملګرو؟ نو زه بهر راوتم، دلته مې دا واخیستم. اوس نو دا مسله حل شوله، دا زموږ لوپ جوړ شو. دیس کې به دننه زه ورته وایم چې ماته یو بل انر لوپ راکړه فور، او دې کې به زه ورته وایم چې آی این ټی ایکس مې واخیسته یا جی مې واخیسته، وټ ایور چې تاسو غواړئ. جی مې واخیسته، او دې کې مې هم مساوي واخیسته په زیرو، او هغې نه پس به زه ورته وایم چې دا جی چې دی دا دا به کوم حده پورې ځي چې دا دا به تر سپیس پورې ځي. صحیح ده؟ تر هغه وخت پورې به ځي چې تر کوم وخت پورې دا سپیس نه وړکی. سمه ده؟ سیمی کولن او ورته وایم چې جی پلس پلس. نو دا اوس تاسو وګورئ ملګرو، زه دلته راځم سی آؤٹ ورته وایم چې ماته څه وکړه، نقطه پرنټ کوه. سمه ده؟ نو ماته نقطه پرنټ کوه. نو ملګرو که زه دا رن کوم، ته ماته چی راکوي ګورو؟ دا ګورو دا اوس په یو لاین را کړی دی. نو زه به ورته وایم چې کله تا نقطه پرنټ کړه، هغې نه پس بیا ماته سی آؤٹ کا اینډل. نو اینډل ما چیرته واخیسته؟ د دې دویم لوپ نه بهر، دې لوپ په باډي کې ما واخیسته. نو زه ګورو ملګرو دا ماته چی راکوي ګورو، ټولې په دې یو شکل باندې راکړه ګورو، په دې شکل باندې. که خیال هم کړی مخکې پروګرام کې هم همدغسې یو سیسټم و. سمه ده؟ نو زه به راشم ورته وایم. سمه ده؟ دلته به راشم ورته وایم چې ته اوس ماته څه کار کوه، دا سپیس چې کوم دی دا ماته ماینس ماینس کوه، یعنی یو یو کمو سپیس نه. نو تا څه وګورئ ملګرو، نقطې څه شوې؟ یو بل نه کمې شوې. نو نقطه وګوره، اوله کې څلور نقطې دي، بیا درې نقطې دي، بیا ځکه دا ماینس ماینس کوه. که ما چې ته ویلو چې پلس پلس یې کړه، بیا د نقطې زیاتېږه. مخکني پروګرام کې مې زیات کړی و، نقطې په ځای باندې ما چیرې دلته اچولی و، نقطې په ځای باندې ما دلته سټار اچولی و، نو هغه به زیاتېده خو اوس کمیږي. نو ملګرو زه راځم دلته ورته وایم چې سمه ده، فی الحال ماته نقطه پرېږده دلته. نو
نقطه دی راځي دلته کې زه شی غواړم یو بل لوپ غواړم ملګرو لوپ څنګه غواړم فور نو دی فور ته به زه ورته وایم چې انټي جی از ایکول ټو زیرو سو که کوم وخت پورې به ته مخکې ځای چې جی از لیس دن سپیسي صحیح دی دلته مې سپیس ورته واخیسته او هغې نه پس به څه وکړم ماته جی پلس پلس کړه سمه ده او دلته کې ماته څه وکړه دلته کې اوس ماته سی اوټ کا شی دلته کې ماته سی اوټ کا دا سمه ده ملګرو دلته کې ما بغیر د سپیس واخیسته اوس زه راځم ګورم چې دا ماته چیر پرنټ کوي دته سوګر ملګرو په دې شکل ماته پرنټ کړه نو دا ماته اوله کې فار ایگزامپل جی از ایکول زیرو نو څلورې ماته پرنټ کړه بیا درې دي بیا دوه دي بیا یو دی زه په دې شکل نه غواړم روشن دلته به یو څه ورته ووایم چې ته سپیس مه اخله ته آی مه اخله نو آی ما سره چې دی پهله کې وني که نه نو ملګرو دلته ما سپیس واخیسته سپیس ته تاسو وګورئ ما سپیس کې چی اچول دي سپیس کې ما سره څلور دي سمه ده دلته تاسو وګورئ سپیس ان ماینس ون یعنې څلور دي اوله کې څلور بیالته ون ته نه کم شوی بیا درې بیا دوه خو زه وایم چې نه دلته دې ون بیا ټو دي بیا درې په دې شکل دې راشي نو دې لپاره به زه دلته څه کار وکړم دلته تاسو وګورئ آی از ایکول ټو زیرو صحیح ده که نه دې ځینه سټارټ ته واخله نو زه به دا سپیس چینج کړم آی ته اوس ګورو یو رن کوو ملګرو ها دا وګورئ ملګرو دا ما سره په دې باندې په دې شکل باندې راغی چې ون ټو تھری فور اوس زه څه کول غواړم راځم دغلته یو سپیس هم دم ورته تاسو وګورئ ملګرو دا رن کوم اوس ها دا په دې شکل باندې راغی دا وګورئ ون ټو تھری فور دا په دې شکل باندې راغی اوس راځم ورته چې دا نقطه ما ته لرې کتنې بیرته دا نقطه ما صفا کړله اوس یې رن کومه حتی څو ګورې ملګرو په دې شکل راغی ښه د زیرو نه شروع شوی دی ون ټو تھری فور ون ټو تھری فور دی را روان دی که زه چیو کوم دلته راشم ورته وایم چې دا از ایکول ټو کا نو دا به یو یو زیات شي دا اوس ګورې ملګرو لږ زیات شو ون ټو تھری فور فایو شو ځکه هغه فور هم پکې رانیسي هم دې باندې خو تاسو پروګرامینګ کړی کار به هم ډېر پیک کړی نو دا ما سره څه شو هاف ډایمنډ ډیزاین شو دومره دا دومره کوډ چې دا د هاف ډایمنډ یا نیم ډایمنډ لپاره دا دومره کوډ دی سمه ده زه به دا چیک کوم مینیمایز به کوم سمه ده نو دې ځکه یو لوپ ما سره دلته کې پروت دی ملګرو دا شو اوس راځم لاندې دیز ته زه به دا مینیمایز کوم دیز نه او دلته به راشم ورته به ووایم چې فار ایگزامپل زه دلته اوس یو بل لوپ جوړول غواړم د چې دپاره د دې سیکنډ پورشن دپاره د لاندې چې لاندې ډایمنډ دینه جوړ شي هغې دپاره به زه راشم ورته ووایم چې دا سپیس ته واخلم مساوي که د زیرو سره سمه ده او بیا هغې نه پس څه وکړم ماته فور لوپ وچلوم آی کې آی ټي آی نه ته واچوم از ایکول ټو دا به زه آن کړم ځکه تاسو دې نه هم لږ نقل اخیستلی شي دلته ما زیرو اخیستی دی صحیح دی نو چې زیرو اخیستی دلته ته ان واخله صحیح دی ځکه چې ډایمنډ ته جوړی دا ګوره دیز پور جوړ شوی که نه نو دم دومره پورشن به لاندې ته نور هم غواړي ملګرو یو منټ زه دا یو ځل ته کلوز کړم نو دا وګورئ ملګرو زه دا رن کوم یو ځلې زه به دا ډیلیټ کړم چې دا یو ځل راشي تاسو ته زه دا وښیم دا ګوره دا یو پورشن جوړ شوی نو بل پورشن جوړی د دې ځینه نو د فایف نه به شروع کیږي نو ځکه هغې دپاره به زه راځم ورته وایم چې فور ماته څه وکړه آین ټي آی چې دی هغه مساوي که د ان سره یعنی فایف سره او څه وکړه ته به تر کوم حالت پورې ځي چې دا ان چې دی آی چې دی دا ګریډر دین چې ګریډر دین زیرو وي سمه ده تر هغه حالت پورې به ځي نو څه کار کوه د آی نه ماینس ماینس کوه ماته آی نه ماینس ماینس کوه نو دا د هغې ریورس را روان دی اوس سمه دی دا فارمولا او دغه کوم کنډیشن چې دی دا دواړه ریورس دي یو بل تاسو ښه ورته وګورئ ملګرو دواړه د یو بل ریورس دي سمه ده نو زه راځم څه کار کوم چې کله تاسو دا پروګرامینګ کوو بیا کمپیر کوي ویډیو کې به نه کمپیر کیږي ځکه زه بره لاندې ځمه نه کمپیر کیږي خو تاسو چې کله خپل پروګرامینګ بیا دا کمپیر کوي ویډیو پاس کوي او کمپیریزن کوي اوس زه راځم ته ورته چې فار ماته څه کار کوم ماته آین ټي جی واخله از ایکول ټو زیرو کا سو کومه فارمول نه ښه نو زه به ورته وایم چې جی از لیس دن څه شی که سپیس سمه ده نو سپیس بیا ما سره چکه جی پلس پلس جی پلس پلس نو جی پلس پلس کا ماته ملګرو نو زه به راشم ته وایم چې سی اوټ کا ماته څه شی سپیس یا نقطه ماته پرنټ کا دا واخله او لاندې را کوشه سی اوټ کا ماته ان دی اوس ګورې ملګرو زه دارم کوم چې ماته دا څه وایي ښه رانغې چې دلته ملګرو ما سره چې نه دي راغلي زه دوباره راځم ګورم دلته ورته وایم چې ماته څه شی که سپیس وخت چې دا سپیس چې دار د پلس پلس کا نو اوس به دا مسله رن شي ځکه زیرو چې نه خو خامخا نه رن کیږي نو ته به څه ورته وایي چې زیرو پلس پلس کا سمه ده
نه ګوري دا ګوري ملګرو په دې شکل باندې راغی در سره په دې شکل راغی. نو اوس د څه کول غواړم؟ اوس به زه راشم دلته کې دویم لوپ به ران کړم. نه ګوري ملګرو نو دویم لوپ ران کول دپاره هم سیم اوما اشه دی فور او فور کې به زه ورته واخلم چې انټي جی از اکول ټو زیرو. اوس جی جی به څه کار کوی؟ لیس دن تر کومه پورې به ځي؟ لیس دن آی آی چې دی مسره 5 دی سمه دی. نو بیا به تاسو څه کار کوی؟ سیمی کولن جی پلس پلس. دا ګورئ ملګرو او زه به راشم دلته به څه وکوم؟ سی آوټ کا ماته څه شی؟ ماته اوما سټار سپیس او دا واخلئ. زه رن کوم دا ملګرو چې دا ماته څه وایي. دا ګورئ ملګرو دا رن شو. دا دی د ما سره ډایمنډ جوړ شو سمه ده. اوس به راشم دا نقطې به ختم کړم. نقطې ختمول دپاره به دلته راشم. دا نقطه به زه صاف کړم. دلته به سپیس ورکړم. نو ملګرو دا ما رن کړ. دا ما سره ډایمنډ جوړ شو. اوس د دې دپاره ته څونه ډایمنډ غواړې؟ راشه دلته څه ورته وایه چې دغه آی چې انچ دی دا به ما زه سیمی کولن کړم او هغې پس به زه ورته وایم چې سی او انټر نمبر صحیح دی که نه؟ انټر نمبر ټو ډرا سوري سوري double code enter a number to draw a diamond diamond is equal to yeah say the kana now let us just show them in double akhlama or cn cn so she bought them and bought them no then pass now us pakhala tool car ke me gora sir firan kawai that the enter number to draw a diamond what diamond want to work and the gora hard diamond na re dobara close ko me run ko me وړکه ډایمنډ غواړې؟ وړکه واخلې. فار ایگزامپل ما ورته واخیسته 5 دا واخلم د 5 ډایمنډ. او که زه بیا رن کوم ورته مې چې ماته څه وکړه 20 دا ګورې یو غټ ډایمنډ دی ماته راکړه. دا ګورې دا ملګرو دا زمونږ پروګرام بوله.